لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. زمان أستاذ سنان درس لسورة آل عمران بهن میں آیت دے دعا نویم دے سلورمی سپاری اولنی آیتنا او پدی آیت کی رب العالمین ترغیب ورکی انفاق تا مال لگولو تا مخی آیت کی او فرمائل چا اللہ دا منافقان و دا کافر و نفق اللہ نقبلی کدے دا ہر سا خرج کی خو اللہ اینا قبلائی نو اللہ مومنانو تووی چکے تاس ازان کمال تر سول غاڑائی نو تاسو انفاق وکی او پا مالونو کی اغا مالونو لگوی کم چی تاسی تا دیر محبوب دی او تاسو تا دیر خوخ دی او مخی تیرشیو چی یو برده یو کمال فی البرده یو نیکی حاصل ولدی او دنیکی کمال تزان رس ولدی او مثال دسی او یو مسلمان دے وغا یو سیست زیتی شو یا کمزور سیست دے خود اللہ پنم بنی صدقہ کو دلو با اللہ پا دی بنیم اجر ورکی خود دے غور سیست روالی او دا اللہ پنمی ورکی نو دیتا کمال فی البروی دنیکی کمال تزان رس ولد وَيَسْأَلُونَكَ مَاذَا يُنْفِقُونَ قُلِ الْعَفْوَ مخ کی تیر شو نو کو دے انسان نا ضروریات و نا زیتی دے دے ورکی پا دے مولا اللہ عجر ورکی نفس نیکی با تا پا دے ملاوی خوکو یو انسان وہ ایزا کمال فی البر حاصل کما او کمال تول ورسم نو باغی کی بیا دادا چی کم سیستا تا دیر خوخ دے دیر محبوب دے ابد اللہ پا نمبانی ورکی یہ دی وجنا لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون هجري حاصل بنكي ونشي حاصل ولي تاسي البر كمال دنيكي حتى تنفقوا تردي جي خرچو كي مما دا اغسنا تحبونا جي تاسي وسر منو محبت كوي. عبد الله بن عمر رضي الله عنه دا غيب وين زواري رضي عطي خوخوا وخيستموا نوي اغيوي جي دامي دا الله دا پار بس غاقرا ازادا مكرا زمان پا مال کے طول انا خوخ مال دا دے بس دا اللہ پا نمی دا ازاد اکڑا ابو دلحر رضی اللہ عنہ دا برحاغ باغو اغی صدق کڑیو دا اللہ پیغمبر تیویل زمان پا مالونو کے طول انا خوخ مال زمان دا دے او اغی دا اللہ پا نمی نیست صدق کڑیو مسجد نبوی تا نیست دیو او محبوب مالو دا اللہ حبیب صلی اللہ علیہ وسلم بمی کلکلا ناس تا کولا اغی دا اللہ پا نمی نیست صدق کڑیو. عمر رضی اللہ عنہ پا خیبر کس مکوا او نبی علیہ السلام تیویز ما پا مالونو کی بہترین مالم دقا دے خیبر دا از مکا اغید اللہ پا نمیست وقف کرا مسلمان لن پا کار دا دی چی غرسی زور کی لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون روڑی دا نزی تیشو چالا دے وار کرا یو خدا دے دویم دادا جزان دے وگی اپری خود دا بلگیڑ دے مڑکلا دی تا کمال فی البر وی صحابہ اللہ پہ قرآن کی صفت کڑے وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصًا بل لپزان بانی ترجیح ورکی اگر کے پخپلہ دے وگے دے پدبانی لوگا و تندہ دا بل لپزان ترجیح ورکی دے نبیر سلام اگر صحابی واقعہ علمو ذکر کڑے دا چید اللہ پہ غمبر خوالا مل مرہ غلیو
النبي عليه السلام مل سوق شتا چې زما د مل بوزي او دغه مل مستیا وکي یو صحابي بو ته کورته چې کورته لاړ نو خزي ته وی خزي ته ویل ویل کور کې شتا د خوراک اغه ول دومره سدي چې د ما شومان به وخوري نو دیو ته وی ما د الله د حبيب صلى الله عليه وسلم مل مر واستي دی او ډیر لوی خیر زمون کور ته راغلی دی نو می سبيانا کې ما شومان دی په سبانه باندې ودکا او ما او تابم نخرو او صرف ملمه به اخری چې د الله د پیغمبر ملمه موړ شي مونږ دی وږي کنه او خزی ته چلو مو خدا چې کله ته ډوډۍ تیار کی خوراک تیار کی او مونږ کینو نو ته په دغه ټیم کې د ډیو بند کی نو زه به دسل به تیار کی د خوراک کوم چې د ته احساس ور کوم چې نظم د لوخي نه خوراک کوم خو زه به خوراک نه کوم کرونا یو دی ما ته ګوري او زه خوراک نه کوم نو دا خو به خبره نه او کو تیاری او زه اسی حکایت کوما گنه جز لري یم خوراک کوما اسی چپا کوم او خلو خزوما نو دته بدا احساس ور کوم چې دیم غنه خوراک کوي نو د قشان یو کړ او سحر چلاړې بچویم شپوږی تیر کړه دم شپوږی تیر کړه یو روایت کې دراځي چې د خپل روجو غریب نفلی روجیم نیولې وا او سحر چلاړې د نبی رسول الله خو د الله پیغمبر ته الله د وحی په ذریعہ باندې خبر ورکړو نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام تو فرمائی ولقد عجب الله من صنيعكما بضيفيكم الليله تاسو چې بیگا زما د مل مکه مل مستیا کړی دا نو الله دنه پدی باندې خوشاله شوی دی الله دنه خوشاله شوی پدی باندې دومر لوی کار تاسو کړی دی لن تنالوا البر هچری حاصل بن کئ تاسو یو حاصل بن کئ تاسو البر کمال دنه کئ حتا تنفقوا مما تحبون تر دې چې خرچ وکئ تاسې مما دا اسنا تحبونا چې تاسې ورسره مینه وکوئ او مینه ورسره ساتئ سره د مینې د الله په نوم ورکو وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم او هغه چې خرچ کوئ تاسې من شيء د څه شي نه فإن الله به عليم بس یقینا الله تعالی په دې باندې پوه دی كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة دا بل یو رد دے پدی نسوارا و بانی چی دیو بدا خبر کولا چی منگ دا اوخ دا وخ زکن خرو چی دا اصل کی یعقوب علیہ السلام پزان بانی حرام کردیوا دا اغا حرام کردیوا او دا پا ابراہیم علیہ السلام بانی حرام وا نو الله دغه جواب کوي چې ګوره دا خبره هم غلطه ده ابراهيم عليه السلام په ځان نه بند کړي او نه په بند وا او پاتې شو يعقوب عليه السلام نو هغه د پرېز په تور په ځان باندې بند کړي او ځکه بیمار او د وغه خول نه واخه او بیا ته الله وی پیغمبر عليه السلام ته الله وی ته وای چې تورات وروړي کنه زه په تبه ولېږي تورات کې کوم ځای کې دي چې ابراهيم عليه السلام په ځان باندې غوخه بند کړې وا يعقوب عليه السلام په ځان بند کړې وا كل طعام كان حلا لبني اسرائيل ټول طعامنا چې دی په ځان باندې حرام کړو دي يهودو كان حلا لبني اسرائيل و دا حلال د بني اسرائيل د پاره الا ما حرم اسرائيل على نفسه مگر هغه چې من کړی و بن کړی و اسرائيل یعنی يعقوب عليه السلام على نفسه په ځان خپل باندې من قبل ان تنزل التورات مخکې د نازلېدو د تورات نه قلو ته وفرمایه پیغمبره فأتوا بالتورات نو ګوره یعقوب علیه السلام چې په ځان مې د غوښه بنده کړې وه نو د پرهیز په تور یې بنده کړې وه خو هغه هم د تورات د نازلېدو نه مخکې وه نو که داسې صحیح چې او واقع حرام وه نو بیا په کار ده چې یعقوب علیه السلام خو مخکې او تورات وروسته نازل شوی دی نو زه یې تاسو وښایئ که نه چې تورات کې ذکر وي قلو تو فرمائے پیغمبرا فأتو بی تورات پس راوڑی تورات فتلوها پس ولولیغا ان کنتم صادقین کچریئی تاسی رشتنی که تاسی بدی خپل دعوه کی رشتنی نو تورات تروڑی خام مخاص خوب بکی کنا نو اللہ پی رد وکو چی تاسی دو اوخ دو وخی متعلقم دروغ ویلیو دو اوخ دو وخی متعلقم تاسی دروغ ویلیو فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون فمن افترى على الله الكذب فشاچ جوړل په الله باندې دروغ من بعد ذلك پست دینم نو فأولئك هم الظالمون پس دا کسانم دی ظلم کوونکي
قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين وتو فرمائے پیغمبرا صدق الله رشتیا ویلی دی الله تعالی فاتبعوا ملة إبراهيم پس تابیداری و کئی دین دی ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام حنیفا چی آغا کلک موحدو وما كان من المشركين نو دے شرک و گنا إن أول بيت وزع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين يو خبر دام کرده و پیغمبر علیہ السلام دا چه زمانگا قبل غورا دا بيت المقدس أو المسجد الأقصى دا أول قبلم دا و غور قبلم دا نو الله دا غی جوابم وک چه أولا نیکور چه دا عبادت پا اعتبار سا الله تعالی پا دا اسمک باندیا باد کرده دا اگر خو د الله دا کور کعبه دا کعبه د زمکه بسر اولنې کور د عبادت د بار آباد شوی دی چې مسلمانان عبادت وکي او دې طرف ته متوجیش او بیا تاریخی روایتو کې دا راځي چې د بیت الله نه پس سلویخ کال پس بیا یعقوب علیه الصلاه والسلام مسجد اقصی آباد کړو نو اولنې کور کم دی چې د قبله په تور متعارف شوی پس مکه اگر د الله کور کعبه دا إن أول بيت وزع للناس للذي ببكة مباركة نقول هذا شاق بلج غري كنا نعاق أمتم غري نو الله دي أمتم غروالي وركلا إن أول بيت يقنا أول نيكور وزع للناس جي مقرر شويو أو جول كلا شويو للناس دا پار دا خلقو للذي خامخا أغا كور دي ببكة تاچي پا مكة كده مبارکاً دبرکت ننکل شوئے دے و حدل العالمین و ہدایت دے دپار دخل کو برکتی کور دے اللہ بکی برکتا چولے دے چی سوکم سر تعلق ساتی و سوکم متمخی پا عبادت کی نو اللہ بے پا جون کی برکتا چاہی للذی ببکت مبارک اولنے کور خدق دے چی دے قبلے پا طور متعارف شوئے پزمکا فی آیات بینات مقام ابراہیم و من دخله کان آمنا فيه آيات بينات بدي كور كي آيات نخدي بينات واضحة واضحة ناشنا ناشنا نخي بكي دا الله دا قدرت و دا الله دا يو والي دي مقام إبراهيم يو نخا دا الله دا قدرت دا نخنا مقام إبراهيم زيد و دردو دا إبراهيم علیه الصلاة والسلام دا وغط نخي بكي دا دا او بل دا ومن دخله كان آمنا او سوك چه داخل شده كورتا كان آمنا شده پا امن کی ده امن والا شو او دش علماء ده تفسير بشمار علامي ده الله ده قدرت ذكر کرده دي گور ايوان خوي دادا چه تنگ زيده و الله پا دير زياد خلق راجمه کئی تاس او گوري کنا سلوه خلق خلق پا يوزل بانه رازي و حج کئی دلتا او ده الله پا ده كور کی توابونا کئی تنگ زیده و اللہ پاکی خلق در زیادت راجم کردی دی دا اللہ دا قدرتی و نخ دا دا زمزم دی و بوتی و گورا طول دنیا تی رسی التم خلق سکلی گیا دی خلق پی ستڑی شی پس کلو بانی او طول دنیا تی روانی دی خوری گی خو اس کمی پاکی نرازی دا اللہ دا قدرتی و بل عجیب و ناشنا نخ دا او چی انسان و لور شی نزر پاکی خوش آلی گی حافظ دا مسلمانانو دا تسلی زینن سبا بسم دقا دے چا زڑ تنگ شی پا دنیا کی کنا او دا اللہ دے کور تا مخامخ شی دے کعبی تا مخامخ منزون او کی او توافون او کی بس دا زڑ دا اتمنان او تکور زیده مسلمان زڑ پی تکوری حافظ ابن قیم رحمه اللہ تقریبا سا سلور نخی ذکر کری دی سلویخ نخی ذکر کری گور یو دا دے دا فیه آیاتم بینات مقام ابراہیم ومن دخله کان آمنا دا اللہ دا قدرت عجیب و ناشنا ناشنا نخی حافظ ابن قیم را جمع کری دی نو دا خبریم پکی کری دا چه حجر اسود دا دا اللہ دا قدرت یو نخ دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی دا دا جنت نراغلے کانے دے سودت ہو خطایا بنی آدم دا بنی آدمانو دا انسانانو گناہونو دا تور کرے دے او بے بسوال لدی چرے دا حجر اسود بے وی اسود خطور دا وی کنا او نبی علیہ السلام وی دا سپینو سودت ہو خطایا بنی آدم دا گننگار لسو نبی خلق راخ کل نبس توری کو
دا نوم چول ور کړای شوی دی دا ته په دروستنی اعتبار ور کړای شوی دی چې کله تور شو زګه ته حجر اسود وای ورنه اصل کې دا ابيزو سپین ګاڼه او دا الله د قدرت یو بل نه خبه کې دا چې ګور حیوانات هم کې بګیدن نه لاړ شي یو بل باندې گزار نه کوي یو بل باندې حمله نه کوي دا کوتری پکې ګرځي مرغۍ پکې ګرځي نو الله داسې عجیب کور جوړ کړی دی چې که حیوان هم وردننه نه شو نو بل حیوان باندې گزار نه کوي بل حیوان گزار نه کوي داسې عجیب ځای دی او بل دا د شیطانانو دا کاڼي دا خلک چې دا څلوېښت خلک او پنځوس لکه خلک راټول شو شیطانان په کاڼو ولي او کاڼو پته نه لګي د کاڼو پته نه لګي غایبي نو داسې روایتو کې راځي چې دا ملائک پورته کوي او بیا بعض علماو لیکلي دي چې چا حج الله قبول کړي نو د هغې د کاڼي پورته کیږي او چا قبول نشي نو پاتې کیږي نو اوس خو ډېرو کمو خلکو حجونه قبولیږي نو کاڼي په کې اوسې حکومت هم لري کوي ګورې ښه دا کاڼي به ورکېدل ملائکو به پورته کول د الله داسې عجیب قدرت دی او علماو لیکلي بله نښه دا د حافظ ابن قیم وایي وایي عجیبه نښه دا دی وه چې د دې کور انجینیر څوک و هغه جبریل علیه الصلات والسلام و دا نقشه هغه اچولې ده مهندس یې هغه و او بله نښه علماوی دا ده چې مرغۍ پې د پاسه نه ځي ګوره د الله په دې کور باندې مرغۍ هم چې راشي که نه نو چې د الله په دې کور ته راورسي کعبې ته د پاسه پې نه وړي کږې شي داسې بل طرف باندې لاړې شي ان اول بیت وضع للناس للذی ببکه مبارکا وهدى للعالمین فيه آيات بينات پدې کې نښې واضح حدید الله د یووالي او د الله د قدرتونو مقام ابراهیم یو دا نخو نه زید ودرېدو د ابراهیم علیه الصلاة والسلام دی او من دخله کان آمنا او څوک چې داخل شه دی کور ته نو کان آمنا نو شه دی په امن کې او دی امن والا شو ولله علی الناس حج البیت من استطاع الیه سبیلا او خاص د الله د پر په خلکو باندې حج البیت حج د بیت الله کولی ګوره بیت المقدس او مسجد اقصا ته حاضری په مسلمانانو فرض نه ده ها که څوک زیاد ثواب پنیت باندې نتلی شي خو فرض نه ده او پاتې شو د الله دا کور کعبه نو الله و چاله الله وسور کړي دلته حاضری دا فرض ده په مسلمان نری نه زنانه باندې من استطاع الیه سبیلا په هغه چا باندې استطاع الیه چې وسو طاقت لري دې کور ته سبیلا د لارې زاد و راحله خرچه وسره ده نو په هغه باندې الله دا حاضری پرز کړی ده چې دی به خامخا حاضری کوي او نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې که چاله الله وس ورکړی دی او دی حج له نه ځي نو ماته یهودی ان کان او نصرانی که دی مړ شو نو ده خوښه ده که په یهودیت باندې مري که په عیسائیت باندې مري نو علماو دا دلیل دی په دې خبره باندې چې یهود او نصارا حج نه کوي هغه حج نه کوي من استطاع الیه سبیلا او مخکې ویلی شي وو چې بیت الله ته حاضري په عمر کې یو ځل کول چاله الله وس ورکوي دا فرض دي او هر پنځه کاله پس تګ علماو دا مستحب دي او هغه روایت دلیل کې پیش کړی دی چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې هغه مسلمان چې دله الله وس ورکړی دی او پنځه کاله پس دی حاضری نه کوي نو د جفا وکړه زما سره دی جفا کوي وفادار مسلمان دی نه دی چې الله چاله وس ورکړی ومن كفر فإن الله غني عن العالمين او چا چې کفر وکړ د انکار په حج به انکار د حج سره نو فإن الله غني پس یقینا الله تعالی غني او به حاجت او به پروا دی عن العالمين د ټولو مخلوقاتنا قل يا اهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون قل تو فرمای پیغمبر یا اهل الكتاب اهل کتاب لم تكفرون بآيات الله ولكفر کوي تاسو په آیاتونو د الله تعالی باندې والله شهيد على ما تعملون او الله گوا دے په عملونو باندې تعملون چې تاسو کوي قل يا اهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من امن تبغونها عوجا اي اهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله ولي اړوي تاسو خلق د لارې د الله تعالی نه چې اسلام دی من امن اغه چا لرا امن چې ایمان وروړې تبغونها عوجا تبغونها عوجا چې لټوي تاسو په لارې د الله تعالی کې کوګواله ولید الله د لارې نه خلق اړوي ولید الله په لارې کې کوګواله لټوي او د خلکو ذهنونو ته شکوک او شبهات ورارتوي وانتم شهدا
او تاسی گواهان یې په دې خبره باندې چې دا پیغمبر حق دی، دا پیغمبر حق دی او دا دین حق او سچ دین دی او دا سملار د خو بیا هم پکې کوږوالی لټوي. وما الله بغافل عما تعملون، او نه دی الله تعالی نه خبره عما د هغه عملونو نه تعملونه چې تاسو یې کوئ. د دې ذرې ذرې حساب به در سره الله تعالی په قیامت کې وکړي. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين كفروا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. الله مؤمنان تويج دا أهل الكتاب بس مزي وراي مجوزي تابداري داغي كوي ومي كلي كوي زكي دا إيمان نبا مواري دا إيمان نبا مواري دا يهود خبر ممني كني دا إيمان نبا مواري زكي داغي غرز داده مسلمان سره کینا د دې د پاره چې ذهن کې تشکوک پیدا کا اسلام نه واړه دمر الاسلام و ابید اهله دا اسلام مو ته ګډ وډ کوي او سوالات او اعتراضات په وکي دې په ذهنونو کې شکوک او شبهات پیدا کوي. یا ایها الذین آمنوا یا کسانو چې ایمان مروړې ان تطیعوا فریقا من الذین اوتوا الكتاب کچری تابیداری کوي تاسو فریقا دی وډلې من الذین دا کسانو نا اوتوا الكتاب چې ورکلې شوی دی کتاب يردوكم بعد ايمانكم كافرين او بغر زيتا سلرا بعد ايمانكم پس د ایمان ستا سينا كافرين كفر كون کی دس یو خبر راشه چې د ایمان نه بده واړی د اسلام نه بده واړی. ها که پتا کی دومره طاقت او زور شتا چې ته هغه د ځان نه متاثر کولای شي نو ورشه کین او سره کنو دعوت پني تو سره کین. وكيف تكفرون وانتم تتلى عليكم ايات الله وفيكم رسوله وكيف تكفرون وسرنگ وكفر كوي تاسي وانتم تتلى عليكم تاسي بسنگ دي يهود نو متاثر کي گئی تاسي بسنگ دن سوارا نو متاثر کي گئی سنگ دي هندوان نو متاثر کي گئی او استاد خد الله کتاب د سره دي یو د نظام در کړي دي چې مکمل ضابطه حیات دي د اس کمه بګ نشتا. وكيف تكفرون وسرنگ وكفر كوي تاسي وانتم تتلى عليكم او تاسي چي تتلى عليكم لستلي شي بتاسي بني آيات الله آياتنا دا الله تلا وفيكم رسوله أو بتاسي كي رسول دا الله تلا موجود دي قرر دا الله پیغمبر موجود دي أو دا الله دا كتاب آياتنا بتاسي لستلي كي كي سارا وما خام نو بيا مسنگ كوبر كوي دا خود ناشنا خبر او اس خود الله پیغمبر دنیا كي نشتا خود الله دا پیغمبر تعلیمات خود زمان گستاس من كشتا کنا نو به یو مسلمان د بل تابیداری ولې کوي دی ولې په بل پسې روان دی ولې د غیرو غلام دی ولې د هغې ذهني غلامي کوي. وانتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله او تاسو چې یی تتلى عليكم لوستلی شي په تاسې باندې آيات الله آیاتونه د الله تعالی وفيكم رسوله او په تاسې کې رسول د الله تعالی هم دی. اوس د الله د پیغمبر احادیث د دې نه مراد دي او کو څوک دا خبره کوي چې وسم موجود دی وفيكم رسوله مطلب دا چې وسم موجود دی نو بده باندې دلیل له سوره الانفال له رستو براش چې وما كان الله معذبهم وانت فيهم الله تعالی نه دی الله تعالی چې عذاب ورکوونکي دیو تا وانت فيهم تر سو چې تب دیو کې موجود دی. پیغمبر علیہ السلام ته الله وی الله په دیو عذاب نه راولي تر سو چې تب دیو کې موجود دی. وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون او ندي الله تعالى عذاب ورکون کې دیوتا پداسې حال کې چې د استغفار وای د الله نه بخنه واړي. وفيكم رسوله پتاسې کې رسول د الله تعالی دی. ومن يعتصم بالله فقد هدي الى صراط مستقيم مسلمان با پتور طریقو پا ناس تا پاس تاو پا حیث کے بدا بل چانا متاثر کی. عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ یو ذل باہر تلیو دیو بادشاہ با دربار کے ناسو لوڑے خوڑلا نو ملگری مسرو نونی تا پریوتا پا دسترخان بانی سنت طریقہ دادا چھ نونی تا پریوتا وزے پاک دے پلیت ندے نورا پور تے کا کس شیب اس ان خطی دی آتی لری کا وی خورا در سنت طریقہ دا تو عام بزائے کہ نو نبی علیہ السلام وی فإنک لا تدری فی ایها برکا پتا ته پتا نه چی طعام په کوم ایسه کې برکت ته په کوم نونه کې برکت ته کیدې چې بده پروتی کې برکت دی نو د نونه را پورته کړه او بس وی خوړه یو ملګری د دې په اشاره کې ویل د غټانو مخې ته ناشتي ویل
رشي مكه وا نغلي تو سوار لا بل ناخذ ماذا بيغمر حديث وسنتي تاخذ ماذا بيغمر طريقه ده اترك سنه نبي لهؤلاء الحمقاء دي بوقوف تدل بيغمر سنه بريدم دي قمق لو تج الله وتصفها وليدي الله وتقمقلان وليدي الله وتساروي وليدي او تسارون بدري وتوري دي وتر بيغمر سنه بريدم كل كل من تبزون سنه زان بدي خاري زي دي مسلمانان دي جغيت بكير زان بدي خاري جيرنا بري بيغمر بدي سنه وتزان بدي خاري اي زي دي خلق دي غيت بدي بينزو بورتاكول زان بدي خاري مړوي سره به بدی کاری نو خزو شانته د پنسي په خپو کې راکای خزو د حکم داده چې تبه گیټي پټي ساتي او سړی ته حکم داده چې تبه گیټي ښکارا ساتي دا بیل بحث دی چې ډاکټرانو سو وي جدید میډیکل طب سو وي چې بدی کې سپې دی دي چې سړی گیټي ښکارې دي کې سپې ده او چې د خزو گیټي پټي بدی کې سپې دي دي د کزان له حکمتونه دي خو موږ ته مسلمان خو بدی مکلف دی چکه دی اوسیز دنیوی پیدا و متنه ده معلومه حکمت متنه معلوم خدا الله ده حکم ده وجنه به منی زکه زما رب ویلی دی زما پیغمبر ویلی دی زکه منما ده پیغمبر په سنت چې مسلمان ته ځان بدی خاري نو ګره ډاډر ده خوی نه ده مسلمان په کار ده چې ده په هر ځای کې خپل سر اوچت د نبی سلام صحابي دی غته وزل چاوي ولما ورید لی دی چې تاسو پیغمبر تاسو میتیاز چلم خي اخو الهو ورزمږ ده چې جامع دین ده چې د میتیاجو طریقه مرا تخی او د قران چل مرا تخی او د کېدو د پاسېدو چل مرا تخی د څه یو جامع دین دی مونږ چاته نیو محتاجه په قانون کې چاته مونږ نیو محتاجه نو وكيف تكفرون وانتم تتلى عليكم ايات الله وفيكم رسوله نو ځنه خلق دی او فيكم رسوله نو وسم مراد لري وسم پیغمبر السلام موجود دی حاضر ناظر دی وای دا غلطه خبره ده نو چې الله بده سوره انفال کې وایي کنه چې تینو الله په عذاب نه راولي به عذابونه ولې راځي پیغمبر ست دې امت ولې غریب تار دی به عذابونه کې معلومه چې پیغمبر وفات ته دنیا نه رخصت شوی دی ومن يعتصم بالله فقد هدي الى صراط مستقيم ومن يعتصم بالله چا چې منګولې ولې غولي په دین د الله تعالی باندې فقد هدي الى صراط مستقيم پس یقینا هدایت و توکړی شو الی صراط مستقیم په طرف د لار نیغه باندې ګورو دینه دا خبره معلومه شوه چې اعتصام بالله د الله په دین باندې منګولې لګول دا انسان د هلاکت نه بچ کی کیو انسان وایي د هلاکت نه بچ شمه د الله دین لغاړه ورکا او د الله رب العالمین رسی اعتصام بحبل الله رستو راځي واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا اعتصام بحبل الله د الله په کلام باندې منګولې لګول د الله کلام از د کول د دې په معنا او مطلب باندې ځان پوها کول او په دې باندې عمل کول دا نور تر سوال دا عمل چې چا په ځان کې راوستو نو الله به د هر قسم گمراهۍ نه بچ کی او په دې باندې دلیل د نبی صلی الله علیه وسلم غ حدیث ده چې ترکت فیکم امرین لن تزلوا ما تمسکتم بهما کتاب الله و سنتی دو سیزونه می برخې دي چې زما امت تر څو بده منګولې لګولې نو د الله پیغمبر وي چرته بم گمراه نه شي چرې بم بیلاره نه شي یو د الله کتاب دی او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقې دی بده بر انسان د هلاکت نم بچ کی او بده بر انسان د هر قسم گمراهی او بيدینې نم بچ کی د هر فتنې نم بچ کی انسان ومن يعتصم بالله فقد هدي الى صراط مستقيم تبلیغ ولا چوي کنه چې د دوه جهانو کامیابی او خوشحالي د الله په حکمونو د پیغمبر په طریقو کې دا د حدیث ترجمه ده ومن يعتصم بالله فقد هدي الى صراط مستقيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون الله قواعد ذکر کوي قوانين د دینه پسو لتربيه الجماعه المؤمنه د مسلمانانو د جماعت د تربیت لپاره الله سو احکام ذکر کوي سو آداب ذکر کوي چې دا بزان کرا ولي اولنې قانون د تقوا دی چې د مسلمانانو د جماعت د هر فرد لپاره پکار دي چې د متقی او د پرهیزګار وي د هر ګناه نه ځان ساتي د هر ګناه نه ځان ساتي د پرهیز ژوندۍ تیروي د بد پرهیزۍ ژوندۍ نه تیروي یا ایها الذین آمنوا یا کسانو چې ایمان مروړی اتقوا الله د الله نو ویریږئ تقوا جون اختیار کوي د پرهیزګارۍ جون اختیار کوي ولا تموتن الا وانتم مسلمون
ولا تموتن او ممري تاسي دنيا نمزي الا وانتم مسلمون مگر بداس حال کی چتا سی مسلمانانی ای دنیا نو رخصتی کی دی ایمان په حالت کې لاړ شه زکه دا غوره حالت ته او دا د هر مسلمان ارمان دی چې دنیا نه الله ما بدس حالت کې رخصت کی چې په جبه باندې می کلمه جاری د نیکی په کار کې الله زمانه سا والی او زمانه روح قبض کی حق تقاته ستوي اتقوا الله دا الله نو ويريغي حق تقاته بحق يري سرا دا الله نو حق يروكا حق تقوى بزان كي پیدا کا سم مطلب دے امام مجاهد ابن جبر وي رحمه الله تعالى وي حق تقاته دا دے الله يخاف في الله لوم تلائم جد الله دين بيان كو دم ملامتيا دم ملامت گر نهيس يرمكوا كسوك دبن ملامتي وي كنا وي دي خطد الله دين بيان كا حق تقاته وإذا ذي عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه وي أي طاعة فلا يعصى دا الله دسي بندگي وكي أي طاعة جد الله تابداري وكريشي فلا يعصى دا الله نحق يرى دا حق يرى أي طاعة فلا يعصى جد الله تابداري وكريشي ونفرماني نزان بج كريشي وأي ذكر فلا ينسى او د الله یاد همیشه د انسان په جبو پزړه کې همیشه الله یاد کی ولا ينسى او هیر تنش و اي يشكر فلا يكفر او د الله شکر ادا کړی شي دا غنه شکرې ونه کړی شي د حق تقاته وي چې دا دری خبرې یو دا چې مسلمان وي کړه د الله نه حق یې رب ځان کرا ولا من څنګه د الله تابعداري بکې د الله د نه فرمانونه بزان ساتي او د الله ذکر بکي الله به هر کینا د الله شکر به وباسي د الله نه شکري به نه کوي نبي صلى الله عليه وسلم دا دومره قیمتي الفاظ دي کنه چې نبي عليه السلام دا په خطبه کې ویل دا خطبه الحاجه نه ده نبي عليه السلام به ذکر تقریر کوي خطبه به ویل نو دا آیت به بگی خامخاوي يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون عبد الله بن مسعود رضي الله عبد الله بن عباس وي رضي الله عنه وي نبي صلى الله عليه وسلم دا آيات تلاوت کو چه اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون دا الله نويري گئی پا حق يرسرا او بيغ حديث والوستو چه لو أن قطرة من الزقوم قطرت في دار الدنيا لأفسدت على أهل الدنيا معايشهم فكيف بمن يكون طعامه وإذا الله نه حق يرو کوي او کله الله نه حق يرو نه ګل نه ګوري د قیامت سخت ډيري خطرناکي دي بل شان سخت دي او د څوک جهنم ته لاړ شي نو الله بوله په جهنم کې خوراک ور کوي چاغي ته زقوم ویل کی ان شجره الزقوم طعام الاثيم رستو برانشي سوره دخان کې نو الله وي د زقوم څه شي ده د الله پیغمبر وي وي زقوم هغه بوټي ده چې د جهنمیانو خوراک ده او دومره تاریخ ده چې ګردی خوراک یو ساس کې په دنیا کې وشي کنه په دنیا کې لا افسدت علی اهل الدنيا معايشهم د خلکو ټول خوراک به ګډوډ شي ار سب ترخش دومره خطرناک خوراک ده و نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل چې فکیف بمن یکون طعامه د هغه چا به چې څه حالي چې هغه ته سیوا دینه بل خوراک نه ملاویږي چې صرف دای خوراک یو بل ته هیڅ نه ملاویږي دومره تاریخ خوراک ده الله دې موږ تاسو وساتي وانتم مسلمون د دنیا نه په دغه حالت کې لاړ شه چې ته مؤمن مسلمان یې د الله کی کنه چې انسان د خپل ژوند اکثر حصہ د الله په تابعداري کې تیر کی اکثر حصہ د الله په طاعت کې تیر کی الله هیر نه کینې مر په وخت کې مت الله دا سعادت نصیب کړي د ایمان په حالت کې الله د دنیا نه رخصت ای ورنه د بد خاتمه نه ګور ډیره یره په کار ده ډیره زیاته یره په کار ده مخ کې درسونه کې تاسو ولوسته کنه چې علما به سمر زیاته یره دل واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم واعتصموا من قل ولقوي بحبل الله برسيد الله تعالى بني جميعا طول قرآن ده حبل الله نمراد قرآن ده واعتصموا من قل ولقوي بحبل الله پر سيد الله تعالى بني جميعا طول الله تزان رسول غاري ندار سيك لكو نساء او بي علماء لكلي دي وإن مثل من في الدنيا كمثل من وقع في بير فيها من كل نوع من الآفات
د دنیا کې دا څومره خلق آباد دي کنه، و د دې مثال په شان دا کس دی چې کوی ته پریوته دی او پاک کې هر قسمه بلاګانې دي، اجدهاګانې دي او مصیبتونه دي د هر طرف نه. نو کته یو کې د کوی نظر وزمه کنه، نو په دې رسۍ پسې ونخلا، ځکه د رسۍ و پیدا په دنیا کې دام ده کنه. د رسۍ و پیدا دا چې خلک پرې د څوک سیلاب اغستی دی نو هغه پرې راوباسي، څوک کوی ته پریوتی دی هغه پرې راوباسي. نو که د دې کوی نه ځان راایستل غواړې، د کوی نه ځان راایستل، دنیا کې خو مونږ ټول سیلاب اخیستي کنه، د ګناهونو سیلاب ټول نه په مخه کړي. دا د شرک سیلاب دی او دا د بدعاتو سیلاب دی، د الله د نافرمانو د وړو لویو ګناهونو سیلاب دی، د رسمونو رواجونو ټول یې په مخه کړي. نو که د دې سیلاب نه ځان راایستل غواړي نو څه وکړه؟ دې رسۍ پورې ونخلا چې دې سیلاب نه راوځي. دنیا جوور کوی دی، مونږ ټول ورپریوتي. که دې کوی نه ځان راایستل غواړي نو د الله د کلام سره خپل تعلق جوړ کړه، چې دې کوی نه وځي، د دې مصیبتونو پریشانو نه خلاص شي. واعتصموا منګولې ولګوئ بحبل الله، په رسۍ د الله تعالی باندې جميعا ټول. ولا تفرقوا، مو جدا کېږئ د دې نه. قرآن مه پرېږدئ، ګوره قرآن مه پرېږدئ، که قرآن هم پرېښود نو بس ګمراه به شئ. ولا تفرقوا، موجودا کې غي دا الله دې کلام نه. واذكروا نعمت الله عليكم، یاد کړئ نعمت د الله تعالی عليكم پتا سي باندې. اذ كنتم اعداء، کله چې وي تاسو دشمنان. نو علماء لیکلي دي چې اعتصام بالكتاب والسنه للاتفاق بين اركان الجماعه، ایستا د جماعت او تنظیم د ارکانو په منځ کې کوي اتفاق واړي کنه، او دغې دپاره شرط دا دی چې قرآن او سنت به ورته ورخې، په هغې به منګولې لګوي نو الله به اتفاق راځي. مسلمانانو کې د الله اتفاق راولي خو په قرآن او حدیث باندې وري، په ګناه باندې اتفاق نه، چې په ګناه باندې راجمع شي نه، د الله په کتاب او د پیغمبر په سنتو باندې راجمع کېدل دا مطلوب دي په قرآن کې. واذكروا، یاد کوي نعمت الله، نعمت د الله تعالی علیکم په تاسې باندې. اذ کنتم اعداء، کله چې وئ تاسې دشمنان. فألف بین قلوبکم، بس مینې واچوله په مین د زړونو ستاسې کې، ستاسې زړونه الله د یو بل سره وګنډل، نږدې کړه. فأصبحتم بنعمته اخوانا، پس وګرځېدئ تاسې بنعمته، په نعمت د الله تعالی باندې چې قرآن دی، اخوانا، ورونه ورونه، د ورورولۍ ژوند هم نصیب شو د قرآن په وجه. ګوره دا مختلف المزاج خلک او د مختلفو علاقو خلک، مختلفو ژبو والا، مختلفو رنګونو والا. بلال رضی الله عنه د حبشې نه راغلی و، او دا وحشی ابن حرب رضی الله عنه چې وروستو مسلمان شو، دی ګوره حبشي غلام دی. او صہیب رضی الله عنه د روم نه راغلی دی، بلال رضی سلمان رضی الله عنه د فارس نه راغلی دی، ژبې هم عربي نه ده. او د مدینې خلک او د مکې د انصار او مهاجرین مختلف المزاج خلک، دا الله راجمع کړ دی یو بل سره. او داسې و که نه چې یو بل وینې به توی کولی، د یو بل عزتونه به لوټل، په یو بل به ډاکې والي، او یې آزاد سړی به راونی وویشته به د غلام جوړ کړو خرڅ به یې کوو، آزاد ښځه به راونی ولو وینځه به یې جوړ کړله خرڅه به یې کړه. داسې ظلمونه به یې کول په یو بل باندې، معمولي خبرو، جګړې، اختلافات، دشمنۍ، کبھی پانی پینے پلانے پہ جګړه، اور کبھی گوڑا آگے دوڑانے پہ جګړه. واذکروا نعمت الله علیکم، یاد کئ نعمت د الله تعالی په تاسې باندې. اذ کنتم اعداء، کله چې وئ تاسې دشمنان. فاصبحتم بنعمته اخوانا، فألف بین قلوبکم، پس مینې واچوله په میان د زړونو ستاسې کې. فاصبحتم، پس وګرځېدئ تاسې بنعمته، په نعمت د الله تعالی باندې. اخوانا، ورونه ورونه، الله ورونه ورونه کړئ. او داسې ورونه کنه چې داسې مثالي ورورولي به د قیامت پورې بیا رانه شي په مسلمانانو کې. داسې مثالي ورورولي وه، صحابي شهید کېږي په د موتا په میدان کې، او د تره زوی ته وایي ما له اوبه راکړه، نو هغه له اوبه راوړې، نو خوا ته بل یو پر یاد وکړو، نو دوته ویل ما پرېږده دلې ورکړه، نو چې هغه ته ورنږدې شو بل یو پر یاد وکړو، هغه ویل ما هم پرېږده، ویل دلې ورکړه. نو چې درېیم له ورغلم موږ شهید شوی، او دویم ته چې رالم نو دیم شهید شوی، د تره زوی له چې رالم دیم شهید شوی. نو ځکه خو الله وایي چې ویؤثرون علی انفسهم ولو کان بهم خصاصه، د مرګ په وخت کې هم دا ارمانو چې زما د مسلمان ورور خوله لمده شي، خیر دی زما خوله دې وچی، زه دې دنیا نه وږی تګې لاړ شم، چې زما مسلمان موړ شي او د ده په خوله کې او سانس کې اوبه پرېوځي، بس دای به د مرګ په وخت کې مرمانو. داسې مؤمنان ته الله جوړ کړو. امام زهبي واجبه خبره لیکلې ده، وایي یو ځل نبی علیه السلام دغه فقر زمانه وه د غریبۍ، نبی علیه السلام نه چا د چیلي یو سر راوړی، ټول خلک غریبانانو صدقه کې. نبی علیه السلام یو مهاجر، یو صحابي و انصاري، ویل هغه کور ته ولېږه، ویل هغې خوا له چې ورغی نو ویل هغه کس وی چې ما ته ویل چې زما ګزاره کېږي، او زما د ګاونډي ډېر زیات غریب دی، دلی ویسا
ولغلم چې بيوړو هغه بل له ولي غلم په وو کورونو باندې هغه چيري سر وګرځيد واپس نبي عليه السلام راغې. ور غریبانان خو وږي نه وو، داسې مستغنیان خلق وي، سړی ورته حیران شي. عجیب خلق دا. په څه وجه؟ د دې تربیت الله په قرآن باندې کړی و، ځکه خو امام مالک وي رحمه الله ولن يصلح آخر هذه الأمة إلا ما أصلح أولها. دي أمت دا آخرانو خلقو إسلام ما الله باغ سباني كي فكم سچ الله دي أمت دا ولنو خلقو إسلام كده وچا صحابه أو بس سباني إسلام كده وبا قرآن وسنة باني. فألف بين قلوبكم بس من يواجه ولف من دزرون استاسي كي فأصبحتم بنعمته إخوانا بس وقر زي دي تاسي بنعمت دا الله تعالى باني رون رونا. نو لمو لیکری دی وی دا عقیده دی یوالی په وجه باندې تسی الفت او محبت پیدا کی، چې دغه الفت او محبت د دو حقیقی رونو په منځ کې نه یواره، چې دا عقیده یوالی راشي کنه. دا عقیده دی یوالی په وجه باندې د مسلمانانو په منځ کې الله دشي مینه او محبت پیدا کوي، چې هغه د حقیقی رونو په منځ کې نه یي. فاصبحتم بنعمته اخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. نبي عليه السلام جي مدينة تلاړې نو د صحابو په منځ کې د عقد مواخات قائم کړو، ورورولي. وګوره دشي صحابو کنه چې خپل کورې د خپل مهاجر مسلمان رور سره به من نیم کړی دی، او بیا ورته څه وایي؟ و چې کوم طرف ستا خوښي پقه کې ته اوسېږه، خپل باغ یې ورسره په من باندې نیم کړی چې کومه طرف ستا خوښي قطه واله. اوې مړه دې نه وبله اوچته خبره چې چا دوه ښځې وي نو دده به وي وایي ته زما په دې ښځو کې چې کومه ستا خوښه وي ابه زه طلاقه کړم اته واله او دا بله به زه والم. دا مثالي ورورولي دا به څوک وکړي؟ دا صحابه وکړي دي، ځکه خو الله صفت کړی کنه. داسې رور د رور دپاره نه شي کولی. وکنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. او وي تاسې على شفا حفرة په غاړه دغه کندې، حفره ډغل ته وایي او کندې ته وایي، من النار چې د هر طرف نه بندې داسې کندې ته وایي حفره. وکنتم على شفا حفرة وي تاسې په غاړه دغه ډغل او دغه کندې، من النار د اور نه، د اور د کندې په غاړه ولاړ وي تاسې. اے بس مرګ او جهنم، ځکه چې عقیدې م خرابې وي، مشرکان وایي د اور په غاړه ولاړ وي، او چې څنګه مړه وي نو ډایرکټ به ور پرېوتي وي دې اور ته. فانقذکم منها پس خلاص یې کړه تاسې لرا منها د دغه کندې نه، د دغه اور نه. په څه شي باندې؟ د قرآن په وجه. شفا لفظ راغلی، شفا غاړې ته وایي. ښه شفا زموږ خلک کوئی چاته چې دعا کوي خدای دې شفا نصیب کا. جهنم مطلب دا دی چې ګوره دا شفا نه دی، شفا دی په دې شین مینې د پاسه زیر دی، کسره ده او زیر دی تلاندې. شفا به وي، الله دې شفا نصیب کا. که شفا دې ورته وویل نو ګوره خیری دي. وکنتم على شفا حفرة من النار او وي تاسې په غاړه دغه ډغل کې او دغه کندې، من النار د اور. فانقذکم منها پس خلاص کړه الله تعالی تاسې لره منها د دغه اور نه په سبب د قرآن باندې. كذلك يبين الله لكم آياته او دغه رنګ بیان الله تعالی تاسې ته آیاتون خپل لعلكم تهتدون، د دې لپاره چې تاسې هدایت عمومی. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. ولتكن منكم أو ودي ستاسنا أمة يودل يدعون إلى الخير، چه دعوت ورقي ده خير تربتا وبلن كي ده خير تربتا. ده خير نمراد ده إسلام طول حكمنا دي الله دين تربتا خلق رابلي. ولتكن منكم يدعون إلى الخير. ولما ويز من استاذان وی په کار دا چې د اسلامي جماعت او د مسلمانانو د جماعت او د ډلې دا غي هر رکن او کارکون دا داعی وي، ګوره د دعوت صفت پکې دی، به امر بالمعروف کوي، دی به نهي عن المنکر کوي، دعوت کار به کوي. چې مسلمان دی او دعوت کار نه کوي دا لسه مسلمان دی، مسلمان زنانه ده او دعوت کار نه کوي دا لسه څنګه مسلمان ده. ولتکم منکم او وی دې ستاسینا امتون یوه ډله یدعون الی الخیر، چې بلنه کوي د خیر طرف ته، د اسلام طرف ته خلق راولي. ويأمرون بالمعروف او امر کوي خلکو ته بالمعروف، په نیکو کولو باندې، د نیکو طرف ته خلکو له دعوت ورکوي. وينهون عن المنکر او منع کوي خلک عن المنکر، د بدو نه، د ګناهونو نه خلک بندوي. واولئك هم المفلحون او دغه خوینو والا او دغه صفتونو والا خلک چې امر بالمعروف کوي او نهي عن المنکر کوي، دعوت صفت پکې دی، دعوت صفت پکې. ګوره معروف څه ته وایي او منکر څه ته وایي؟
معروف دي غنية الطالبين كي شاه عبد القادر جيلاني رحمه الله وي وي معروف لكي كل ما وافق الكتاب والسنة حرغ كار وحرغ خبره چې قرآن او سنت موافقي او منكر هغه خبره او كار ته لکي چې هغه قرآن او سنت مخالفي او خلافي هغه ته منكر وي ټول خبره به کرالي بیا واولئک هم المفلحون او دا کسان هم المبلحون ام دي کامل او مکمل کامیاب خلق دي الداعين الى الخير يكونون على الهدايه علماء ويسوك جد الله دين دخل قراب ولي كنا دي با الله بخبلن بده هدايه مضبوطي او بده الله ركي به پخي او مضبوطي به ترقي به هدايه كراجي ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءتهم ما جاءهم البينات ولا تكونوا مكي پشان ولا تكونوا مكي گي تاسي كالذي پشان دا کسو پشان دا خلقو كالذين تفرقوا پشان دا خلقو تفرقوا جغي جدا شوي دي اي پا عقيدة كي ديو بلن جدا جدا دي دا خلقو پشان مكي گي چا عقيدة كي ديو بلن جدا جدا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات او اختلاف کړو عملی اختلاف کړو من بعد ما جاءهم البينات پس دا غنه چراغلی دیو ته البينات واضح دلائل ګوره يهود صفت ځان کې م پیدا کوي د نصارا او صفت ځان کې م پیدا کوي چې ګوره د الله دین کې وته دا وجه تاسو اختلاف م جوړوي او دیو څه کړو د الله دین تاس نس کړو ورچا خپل بکور کې جوړ کړو ارچا د خپل فیکټری لګولې وا او نوی نوی اډیشن کې به راځتو ځان یې جوړ کړو او بس بیتفاق او بدلو تقسیم په پرو باندې تقسیم د څه مکه گئی د الله په دین را یو شی برداشت په ځان کې پیدا کړي او نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلو چې تفرقت بنو اسرائیل علی 72 ملت بنی اسرائیل په دوه یو ډلو تقسیم شویو او وستفترق امتی علی 73 ملت او زما امت په درې یو ډلو باندې تقسیمیږي كلهم فی النار الا ملت واحده ټول به ورته ځي ټول ډلې سوا د یو ډلې نه نو صحابو ته موږ کړه الله پیغمبر دا بسوکی ول ما ان علیه و اصحابی په کوم لار چې زو زما صحابه روان دي سوک چې زمون په نقش قدم باندې لاړو اهل السنه والجماعه د پیغمبر علیه السلام د سنتو تابعدار او د صحابو د جماعت تابعدار داخلك بجنت تجي داخلك بجنت تجي نور ټول ډلې چې د الله د پیغمبر د سنتو تابعدار نه دي د الله د کلام تابعدار نه دي د صحابو د جماعت تابعدار نه دي او دې دعوې کوي او د الله پیغمبر وې دې په حق نه دي كلهم في النار الا مله واحده نو دا خو زمونږ عقیده ده کنه چې مسلمان د پاره مور شته دي نه فرمان مسلمان د پاره دا كلهم في النار مطلب دا نه چې ټول مور بور کې پراته وي مسلمانان دي حکم راه دي بلاری دي نو بیا دبه د بیا دبه جونې تیر کړې دي نو الله با د بیا د بی سزا ور کوي په قیامت کې ورته به بوزي او به به سوخ پښت ور نه رو باسي چې کله الله واړي نو ولا تکونو کلذین مکی کی پشان د اغه خلکو تفرقو چاغي جدا شو دی او بلنا تسنس شویو واختلفوا اختلاف کړو من بعد ما جاءهم البینات پس دا غنه چراغلی دی او تا البینات واضح دلائل د الله د طرفنا واولائک لهم عذاب عظیم او دا کسان خاص د دیو د پاره عذاب عظیم عذاب لوی دی یوم تبیض وجوه وتسود وجوه په کوم ورځ به الله لوی عذاب ورکي یوم با ورځ باندې تبیض وجوه جسپین بشي وجوه سمخنا یوم تبیض وجوه کله جسپین شي وجوه سمخنا وتسود وجوه او تور شي سمخنا سمو خونه به توري او سب سپيني سمو خونه به پړقيږي د نیکي د وجنا نبي صلى الله عليه وسلم فرمای چې زما د امت د مخونه به پړقيږي چا چې منځونه کړی دي او د شرندامې کړی دي نو دا د او د شرندام اندامونه به پړقيږي لاسونه خپې مخو وې زبه د دینه پیژنه مخپل امتيان د نیکانو خلکو مخونه به پړقيږي او چاته چې عمل نامه په خلاص باندې ملاو شو نو مخ به پړقيږي او چاته چې په غس لاس ملاو شو نو مخ به د غم د لاسه تک توري تک تور او خفګان د لاسه به د مخ تور شوی عبد الله بن مسعود وی رضی الله تعالی عنه دا غن نقل لی چې یوم تبیض وجوه اهل سنت دا هغه ورځ دا
چې په دې ورځ باندې به د نبی صلی الله علیه وسلم د سنتو د تابعدارو مخونه پړقیږي، د الله د کتاب د تابعدارو مخونه به پړقیږي. او تسود وجوه اهل البدعه، او تور به مخونه د بدعتیانو چا چې د پیغمبر د سنتو په مقابله کې بدعاتو باندې عمل کړی دی، بدعاتو ته دعوت ورکړی دی، په بدعاتو یې جګړې کړي دي، نو دې مخونه به د قیامت په ورځ باندې توري. او بعض علماء یوم تبیض وجوه وتسود وجوه، کله چې سپین شي مخونه، څه مخونه به د قیامت په ورځ باندې سپینی. دې مخونه مراد څوک دي؟ اهل الطاعه، چا چې د الله په طاعت کې زندگی تیره کړې. وتسود وجوه، او تور به شي څه مخونه، دې مراد هغه خلق دی چې هغوی ګناهونه کړي په دنیا کې. فاما الذين اسودت وجوههم، بس هر چا کسان دي اسودت وجوههم چې تور شوي دي مخونه داغي، اسودت وجوههم چې تور شي مخونه داغي، نو اوبه ویل شي دي وتا. فيقال لهم اكفرتم بعد ايمانكم، اي كفر کړو تاسو بعد ايمانكم پس د ایمان ستاسینا، فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون، بس وسګي عذاب بما كنتم تكفرون، بس سبب دا وسه چې تاسو کفر کوو، د خپل کفر او د جحود او د انکار د وجه نه تاسو د الله د عذاب وسکي. واما الذين ابيضت وجوههم، او هر چا کسان دی ابيضت وجوههم چې سپین شي مخونه د دیو، ففي رحمت الله، پس دی په رحمت د الله تعالی کې، هم فيها خالدون، او دی په دې کې همیشه اوسیدونکي. اللهم اجعلنا منهم. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق، دغ آياتنا دا الله تعالى دي قرآن تعالى بخير كي ترغيب ورقه. تلك آيات الله، دغ آياتنا دا الله تعالى دي نتلوها عليك بالحق، جلولي منغ بتا بندي بالحق بحق سرا، وما الله يريد ظلما للعالمين، او ندي الله تعالى يريد ظلما چيراد لريد ظلم للعالمين بمخلوقات بندي. ورقه سوق دا خبركي چ الله د قیامت پر ورځ باندې ظلم نه کوي، در چا مخونه سپین کړو، چا غي تور کړو، لیدا نه دی سو نه، الله وی دا ظلم نه دی. وم الله یرید ظلم للعالمین، الله به خپل بندگانو بر دا به دیو د کړو وجهي، دا به ګناهونه چې بده مخونو کې به اخکاری، دا به نیکی چې په مخونو کې به اخکاری. ولله ما فی السماوات و ما فی الارض، او خاص د الله د پر اغه دی، فی السماوات چې پاسمانونو کې دی، و ما فی الارض، دا الله د تصرف بیان دی، الله تصرف بیان. ګور چې بنده خلاصیږي نو د الله په رحمت بخلاصیږي، او د الله په فضل بخلاصیږي، ځکه ټول اختیارات د چا سره دي؟ الله سره دي. نو د الله نه د کېدو یقین او د مخلوق نه نه کېدو یقین. ولله ما فی السماوات و ما فی الارض، او خاص د الله دپاره هغه څه دي چې په اسمانونو کې دي، و ما فی الارض، او هغه چې په ځمکه کې دي. و الی الله ترجع الامور، او خاص الله ته واپس کولی شي ټول کارونه. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله، كنتم خير أمة. ورد مخي قانون تشريح كي ولتكم منكم أمة ودستاسنا أمة يودلا، أو كنتم خير أمة ويتاسي خير أمة غر أمة دا الله علم كي أخرجت للناس چې استلی شوي تاسې او تشکیل مشوی دی لناسې دپاره د پیدې د خلکو. تشکیل هم د څه دپاره شوی؟ تأمرون بالمعروف، امر به کوئ تاسې په نیکۍ، نیکو طرف ته به خلک رابلئ، وتنهون عن المنکر، او منع کوئ به خلک عن المنکر د بدو نه، نیکو طرف ته به خلک رابلئ. هر نیکی چې ده، هر نیکۍ ته خلک راوبلئ. نو ګوره، امت خو بهتر امت دی، خو مشروط به شروط دی. ګوره الله به بهتر امت چې کار کوي، ګوره چې کار یې نه کوو نو بیا به بهتر امت الله وای نه دی. بهتر امت دی خو تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنکر وتؤمنون بالله، چې هسې یو سړی وایي زه پیغمبر په امت کې پیدا یم، بس دا خو غوره امت دی، بس زه په غورو کېیم، او کار ټکی نه کوي، امر بالمعروف نه کوي، نه عن المنکر نه کوي، د الله بندگی نه کوي، ټکی مون نه کوي، قرآن په لاس کې نه رالی، نو دا څنګه دی به هم ځان ته غوره امتی وایي؟ په څه باندې ځان ته غوره امتی وایي؟ صرف په دې چې پیغمبر په امت کې پیدا ای؟ نه نه، کار به کې، الله به غوره ګرځي. ګورې کنتم خیر امت، یی تاسې غوره امت د الله په علم کې، اخرجت للناس، ایستلی شوي تاسې للناس د پاره د پیدې د خلکو، تأمرون بالمعروف، امر به کوئ تاسې په نیکۍ خلکو ته، وتنهون عن المنکر، او من به کوئ تاسې عن المنکر د بدینا، وتؤمنون بالله، او ایمان به راوړئ په الله تعالی باندې.
ایمان بر اوڑی پا اللہ بانی ولو آمن اہل الكتاب لکان خیرا لهم ولو آمن اہل الكتاب گر علماء لکلی وی دا ایمان مؤخر کو دا ایمان مؤخر کو روش دیکھ او امر بالمعروف و نهی عن المنکر مخک کو وی دا امر بالمعروف و نهی عن المنکر خوب مخکنو متنو کی مو لگا برون ما ایتون پیش کردیو لکه بنی اسرائیل مبارک الله وکانو لا يتناهون عن منکر فعلوه دا الله چې د عذاب را وستلی او د الله د غضب مخ شوي دی نو دیو به یو بل د ګناهونو نه بندول ګوره ګنا به کېدا او دی به ورسره ناست و نه به د ګنا نه بندوو نه به ورسره بایکاټ کوو خوراک سکاک به هم ورسره کوو ګپې شپې به هم ورسره لګولې نو الله به عذاب را وستو تباه یې کړی ستا نو مخکنو امتونو کې مو خو د دې امت په خصوصیت سره ګور الله د ایمان نه مخکې که امر بالمعروف و نهی عن المنکر دې کې اشاره د خصوص ته چې ګورئ تاسو په خصوصیت سره دا کار کوئ او دویم علما وایي د امر بالمعروف و نهی عن المنکر د ایمان نه مخکې که ولې وایي د هغې وجه دا ده چې د امر بالمعروف و نهی عن المنکر به ګورئ په ایمان باندې ولاړي بنیاد به صحیح ایمان به وي که سړي کې ایمان نشته عقیدې خراب به ده او دا ډېر هم خلکو ته نیکوله دعوت ورکوي چې دا ښه کار وکوي ښېګڼه وکوي او سیلاب راوتی دی خلکو سره متاثرینو سره تعاون وکوي او زلزله راغلی ده زلزله زدګانو سره تعاون وکوي او جنگ دی متاثرین دی دې سره تعاون وکوي او افطارې وکوي او جومات جوړ کړي نو چې دا عقیده خرابه د عمل الله نه قبلوي د دې بدل کې به زیات نه زیات دل الله په دنیا کې ډوډۍ ورکوي او رزق به ورکوي بس ښه ژوند به ورکوي نور آخرت کې هیڅ هم نشته وری نو امر بالمعروف و نهی عن المنکر الا انسان له اخرت او دنیا کې فائدہ ورکوي چې عقیده د سړی برابر ای غره چې عقیده د سم نه دعوت د سور کې بیا او بل علماء دې ته اشاره ده چې دومره عظیم کار دی د امر بالمعروف و نهی عن المنکر چې د سړی ایمان زیتی کې غره ځکه ایمان روستر او دای مخ کې کلا ایمان وسره سیوا کیږي او ایمان کې ترقی انسان ته ملاویږي ایمان کې قوت پیدا کیږي د پوجب باندې نو تؤمنون بالله ایمان بروڑی تاسی پا اللہ تعالی بنی ولو آمن اہل الكتاب لکان خیر اللہم گر دلتا علماء دا دی امت دا خصوصیت او دا غروالی حدیث ہم دیر زیاد راوڑی دی زیتی یو حدیث دو ما یو حدیث خدا دے چا ابو حریر رضی اللہ عنہ یو زلو فرمائل ویل انتم خیر الناس للناس تاسو غر خلقی وی دا خلقو دا پارا زکر اللہ وی اخرجت للناس د خلکو د پیدې لپاره الله ستاسو تشکیل کړی دی تاسو لیږلي په دې مشن یې روان کړي تأتون بهم فی السلاسل فی اعناقهم حتی یدخلوا فی الاسلام یو سړی ته به م په لاس کې او په مرۍ کې زنځیر اچولی را روان کړی به وي او دی به د الله په دین کې ایسته داخل شي نو ظاهره کې خود دې مطلب بل شانته دی خو حقیقت کې مطلب ډېر ناشنا دی ګورئ ګوره د نبی صلی الله علیه وسلم د اصحابو د اخلاق دومره عجیب اخلاق و کنه چې سړی به ونیو قید کې به ورسره راغی جیل کې به و خو هم چې د دیو د ناسته پاسته او د خبرې اترې یو بل سره تعامل او خوش اخلاقي به ولیده که نه ایسته به مسلمان شو دا مشهور صحابي دی وروسته مسلمان شوی دی ثمامه ابن اثال رضی الله عنه دا د خپل قوم مشر و د عمرې په نیت باندې را روان و صحابو په لاره کې ونیو ایسته نبی علیه السلام له راوستو د الله پیغمبر ویل مسجد نبوي کې یوه ستن وویل دې ته وتړی هغې ته وتړو او دې لپاره چې دی د صحابه وګوري ځکه دا د خپل قوم مشر هم و ډېر هوښیار سړی و چې دا خو زما د ملګري وویني او موږ وویني صحابو ته ویل ده سره څومره ښه کولی شي وکوي ورسره نو چا هم ورسره بد اخلاقي نه ده کړی نو صحابه بد اخلاقه و ډېر عجیب خلک و صحابه نو تړلی و نبی علیه السلام چې سهار راغی نو تپوس یې ترې وکړو ویل ما بکه یا ثمامه ثمامه ستا سره څه دي وایه که نه نوي تازه موږ یې وکړه وایه که نه څه دي نوي تازه ده ورته وویل ویل که ته ما فدیو پیسې غواړې نو چې څومره مال غواړې در به کړم او که بغیر د فدیې مې پرېږدې نو دا ستا زما سره داسې یو احسان دی چې دا به زه چېرته مې ورکوم نو دې بدله به درله درکوم او ویل پاتې شو ایمان او اسلام نو د هغې په باره کې اړوسه ویمه نو بس نبی علیه السلام صحابو ته وویل دغسې پرېږدی پرېښوده بیا نبی علیه السلام چې راغی بیا یې دې تپوس وکړ ویل ما به که یا ثمامه ده بیا دا خبرې وکړې نبی علیه السلام ویل پرېږدی چې هغسې په درېیم ځل د نبی صلی الله علیه وسلم بیا تپوس وکړ ویل ما به که یا ثمامه ده بیا هغه خبرې وکړې نبی علیه السلام صحابو ته وویل دې آزاد کړئ چې ځي
نقول ایمان ایمان نزړه ته کوښوي هو خودم عجیب خلق وګا نه عجیب چې ګوره په زنجیر کې دې تړلې شوی دې نو ایمان نه وروړي چې اوس به خلق وایي چې دې خو دې زنجیر کې وایي ځکه ایمان وروړو نو چې کله نبی علیہ السلام پرې خو د لاړې او بوله غسل وکړه واپس راغی ول ماته کلمه وایا نو نبی علیہ السلام دې وی چې د الله پیغمبر زه خو عمرې لراغلی وم تاسو ونی ول ما نبی علیہ السلام عمر خو به دې اوس خونوږي دې نه مخکې که تا عمرې کولی هسې به دې کولی نه عمره خو به دې اوس مزه وږي زه اوس لاړ شو عمره وکړه نو دې په تواب کې و ابو جهل ولا راغی خواله ځکه تواب طریقې بدل شوې ده که نه نو هغه ورته وایي څنګه چللی وایي صحابي شوی که څنګه هغه ویل صحابي شوی نه یم مسلمان شوی یم خو دې مکې ته به د سمامه د علاقې نه غنم غلبه راتله د هغه ځای نه نو بس دوته وویل ویل زما یې د الله په ذات قسمي چې نبی علیه السلام اجازت نه کړې ویل یو دانه به هم رانه ویني نه ایشته به دانه بند کړ غلې به بند کړ او مکه کې دا چې قحط راغی کنه چې خلک د لوګي د لاس مړ کېده او به د مکه خلک رال نبی رسول الله ته سوال او زاری وکړه چې ګورستا قوم دې رحم به وکا د الله حبیب د کافر د پر الله سپور تکړو ول الله د قحط تی پور تک الله دې قحط به پور تک نو دغه خلک چې جنزیر کې براوستې شو خو صحابه به ولید ایشته به مسلمانان شو تاسو خلک په کار د جو مسلمان د قصې جون په دنیا کې تیر کی تاسو معیاري مسلمان د ځان نه جوړ کی چې هغه بیا هغه د دغه د زنجیر قصه یې که نه هندو مسلمان شوی وویل جومات ته راغلی او نو دوی دغه تړلی و که نه ګیلاس یې تړلی وویل چې دې څه ګناه کړې ده دا خلک پټوي ویل داسې اسلام زما نه دی په کار چې جومات نه ګیلاسونه هم پټوئ تاسې نو چې زموږ دا حال یې که نه معمولي معمولي خبره د یو بل ګریوانونو ته لاس اچول د یو بل وینې توی کول او د یو بل عزتونه لوټل دا څومره سپک کار دی که غیر موږ ته ګورو نو به زموږ نه په دې حالت کې متاثره شي ما ته مور دې موبایل کې چای ویډیو راوړلې و څوک پیران ناست دي او دا ځانونه چوتې او خلاصي چوتې به ور خلاصي که نه نو هغه پیر ولا لاس ورکړي نو دا داسې نه کوي بجلی چې شارټ کړي دا چل شروع کړي بیا په شا لاړ شو پټکې هم دې وغورځېږي او سر کونډې اړي نو ما داسې سوچ کوم چې که دا ویډیو کاپیر وګوري که نه ابو جي دا خو لیونی دي داسې اسلام خو زما نه دی په کار داسې خلک د اسلام د بدنامۍ سبب ګرځي نو بس لیونی شته دی په هر ځای کې الله دې اسلام د لیونونو پاک کړي نو ابو هريره رضی الله عنه وی تاسو دغه خلک یې یو سړی په زنجیر کې راوستل شي خو هغه به ستاسو الله په دین کې داخل شي د قصې خلکو ټول دی د نږدې وخت کې د افغانستان کې د روسانو وخت کې کم جهاد او د علماء او د عرب علماء په ډېر کتابونه لیکلي دي کراچۍ کې زه ظلم یو کتاب مال چارا کو امراه من افغانستان دا کتاب نومو امراه من افغانستان یو خزه د افغانستان هغه یو صحافي دی هغه په یو کتاب لیکلی و یو زنانه و د هغه یو داستان یې لیکلی و که نه چا به سړي نه شو کتی دې وایي زه ورسره په محاذ کې وم د جنګ له راغلی وم او وایي دې زنانه له چې الله کوم استقامت ورکړی و که نه وایي دا ما به د خپلو زندګۍ کې چېرته په سړي کې هم نه دی لیدلی زامن یې شهیدان شو په خپلو لاسو به یې ښخول نوسي شهیدان شو په خپلو لاسو به یې ښخول زخمیان به شو علاج به ول په خپله کوو جنګ به زموږ سره وه مورچه کې به ناسته وه د سړونو استقامت د سړونو به ډېر استقامت او داسې انګریزان دي چې راغلي دي مسلمانانو سره په دې نږدې وخت کې په قید کې چې دوی د رویه کترې ده واپس ترې ایسته مسلمانان شوي دي بې بقاعده کتابونه لیکلي په دې باندې که نه چې د مسلمانانو څومره ښه خلک دی اسلام څومره خوږ دین دی د مینې او د محبت او د الفت یو ځل نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل چې زما د امت نه به اویا زره کسان جنت ته بغیر د حساب او بغیر د عذاب نه ځي نو صحابه ورته وایي د الله پیغمبر وایي زدنا یا رسول الله الله ته سوال وکړه چې تعداد لږ سیوا کړي ځکه ستا امت خو ډېر زیات دی نو نبی علیه الصلاة والسلام وفرمایل چې په دغه اویا زرو کې به د هر یو سره اویا زره کسان ځي په دغه اویا زرو کې بعد هر یو سره اویا زره کسان ځي نو بیا د هغې نه پس صحابه ورته وایي د الله پیغمبره زیدنا یا رسول الله الله ته سوال وکړي چې لږ یې نور هم ډېر کړي ګوره صحابو سره د ځان غم هم ورسره دی او زما اوستا غم هم ورسره دی ټول امت غم ورسره دی داسې فکرمن خلک وو چې استاد یې فکرمن وي نو شاګردانو کې هم فکر یې ګورئ زما اوستا دپاره لګیا وویل زیدنا یا رسول الله د الله پیغمبر الله ته لږ سوال نور هم وکړه ځکه ته ژوندی که ته دنیا نه لاړې نو موږ به دا سوال څنګه کوو نو نبی صلی الله علیه وسلم وایي په دغه باندې ناست وو کان علی کثیب د شګو په یو ډیری باندې ناست وو او درې لپې راپورته کړې درې لپې د شګو یې راپورته کړې ویل چې دا مو سره ملګري شو زما دا درې لپې
چې دغه سمره شګي دي او دغه سمره خاوري دي کنه په دې تعداد به الله زما د امت نور خلق جنت ته بوزي به حساب او به عذاب به الله تعالی بوزي والبيوت ته صحابه وي د الله پیغمبر زدنا يا رسول الله مقدد الله نه سوال وکړه چې الله نور ډیر جنت ته بوزي ولبي نبي عليه الصلاة والسلام فرمائل چې د الله د لب په مقدار باندې درې لبې به زما د امت نورم جنت ته ځي تاسو اندازه ولګوئ کنه دا حدیث ما به وځي کې ولوسته یو جی صاحب په جړا شو هغه ما ته ویل مفتي صاحب ویل الله خو دومره لوی ذات دی کنه چې دا غي موږ اندازه نه شو کولای دا ټول کائنات دا په یو لب کې راځي نو لدین خو به څوک هم بار پاتې نشي نبی او تموی مرزګه خو نبی صلی الله علیه وسلم ته صحابه و فرمایل چې یا نبی الله ابعد الله من دخل النار بعد هذا دا الله نبی که دین پس هم ستا په امت کې سړی جهنم ته ځي نو الله دې هلاک او تباه کړي چې د الله دا رحم دومره فراخه دی او دومره دعا الله ستا قبول کړل او دین پس هم یو کس جهنم ته ځي دا به څومره د خفګان خبرې کنه دا ډېر غوره امت دی ګورې یو انسان مسلمان به نه امیده کېږي نه ګورې بالکل به نه ناامیده کېږي ما به حساب وکړو په دغې باندې نو د دې نه تقریبا څه چار ارب دا نبی علیه السلام چې وي چې د هر 70,000 سره به د هر یو کس سره 70,000 نور ځي د دې نه 4.9 کروڑ خلک راتله 4.9 کروڑ نو انشاءالله امید شته دی مسلمان له پکار ده دی چې د بالکل نه امید ځکه خو الله وایي ولا تقنطوا من روح الله د الله د رحمت نه مننه امید کېږئ ګورئ إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون ده الله ده رحمتنا بكافران نومي ده كي مسلمان ما بالكل نومي ده كي ده سنوي جاكن زمان ده بار سنشتا ده ما خو قنا هنا دير كده دي نا ده الله در دير زياد فراخ ده او ده الله ده در دروازه چه هر تيم تكيه كنا الله بدي بني خوشحالي گي ده الله نغواري خوشحالي گي بيچه تنية غواري بدي خبكي گي باري من لم يسأل الله يغضب عليه څوک چې د الله نه نه غواړي نو الله به د باندې غوسه کېږي او چې څوک د غواړي الله خوشحالېږي چې بنده کې د غوښتو صفت وي که نه دا بنده د الله ډېر زیات خوښ دی وتؤمن ولو آمن اهل الكتاب او که چېرې ایمان راوړی اهل کتاب و لکان خیر لهم نو خامخا دا به غوره وی د دوی دپاره منهم المؤمنون و اکثرهم الفاسقون بعضې دې نه مؤمنان دي و اکثرهم الفاسقون او زیات د دې نه فاسقان دي لن يزروكم الا اذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون لن يزروكم إلا أذى إجر زرر نشر سولي دي تاسيتا إلا أذن مگر دي بديويل دا الله دا دين كار كوا أو أمر بالمعروف ونهي عن المنكر كوا دي دا اي زرر نشر سولي سوا دا ردو بدونا يوزي كبلي جي ردو بدي بوي بلزي كبه وي دا خلو زرر بدر رسي خنور تا اسم نشويل وَإِن يُقَاتِلُوكُمْ هَاكَ عملی ضرر تدی روزی کنه عملی ضرر تا چی تور روالی او جنگ کی مخامخ شی مسلمان سره وَإِن يُقَاتِلُوكُمْ او کچر دی او جنگی کی ستاس سره یولوکم الادباران او بگرزی تاسو تا شاگانی میدانونو بیو تپری دی مسلمان سره مخامخ میدان کی نشی جنگی دلے او الحمدللہ دا اس پوری دا تجربه دا چی مسلمان کلم تور را غسته دا کنه نو کافری پا میدان کی مقابلہ ندا کڑی بد دی اوس په دې کمزوري مسلمان موږ ډېر زیات کمزوري ګوري تاسو ګوري کنه روس راغې الله ذلیل کړه دا نیمه دنیا و دا روس تقریبا نیمه دنیا ده او دا نیمه دنیا پاتې ونو هغه پسې ذلیل کړه بل ورځ امریکای سره ټول دنیا نه وراره بشمول د مسلمانانو ټول الله دا سره سوا کړو شوې شرمول کنه چې ټول دنیا وته وکتل نو په جنگي میدان کې مخامخ د جنگ نشي کولای الله وای ها بعثهم بینهم شدید او لا يقاتلونكم جميعا الا في قرى محصنه او من وراء ديوان نشاط جنگ کولیش چې ديوان نشاط ناز دې پرمون باندې جاز پاسوله دې بمباری دې باندې کولیش په جاز کې بره ناز دې په ټینګ کې ناز دې ديوان نشاط په قلا کې بند نو دې جنگ کې تکړه دي قران کې الله وې دا جنگ کولیږي خو میدان ته چرایش نشي کولای جنگ و اي يقاتلوكم يولوكم الادبار او کدي چري او جنگي استاس سره مخامخ او يولوكم الادبار او بغرز اي تاسه تشاغاني ثم لا ينصرون او بیا بو سره امداد ونکړي شي.